حدیث مبارک کی راضی دی حدیث راوی حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے فرمائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل چکل پتاسو کی یوتن اودس اوکو او خیستہ اودس اوکو اودس اوکو خیستہ اودس اوکو یعنی د فرائض او د سننو د دی لحاظ پکے اساتو او دا اودس نورس دا دعا ویلا چی اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله دا دعا ویلا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله النبي عليه الصلاه والسلام فرمای فتحت له ابواب الجنه الثمانيه نبی علیہ الصلاه والسلام فرمای د دی انسان د پارا الله تبارک وتعالى د جنت اته واړه دروازه کولا وکړي او دس اوکو دا او دس نورستو دا دعا ویلا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله الله تبارك وتعالى د دي انسان د پاره د جنت اته واړه دروازه کوله وی ايو حديث مبارک کی راضی نبی علیہ الصلات والسلام فرمای وی چکل دا دعا وای نو دستر گی اسمان طرف ته اوچت کړي یعنی ببر وکتل دا دعا ویلا اسمان طرف ته او بل روایت کو سره یو بل دعا هم راغلی دا نبی علیہ الصلات والسلام فرمای چې دا دعا ویلا اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين نو دعا دی وی چې کله دا او دسکو اسمان طرف ته وګورا دا دعا ویا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين دا دعا ویا الله تبارک وتعالى د دې انسان د پاره د جنت اته واړه دروازه کوله او کیا ته واړه څومره آسان خبره ده او بیا په دغه او د سره د انسان لپاره دي چې دوه رکعات منځو کې چاغی ته تحیت الوضو ویل شي ځکه حدیث مبارک کی راضی یو ځلی نبی علیہ الصلات والسلام د بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوښتنه وکړه وی بلالا تا په اسلام کې کم عمل داسې کړی دی چې تا ته د ټولو نه زیات امید داری چې دا به د الله په دربار کې مقبول وي تا ته ډیر زیات خوښ دی هغه عمل په اسلام کې تا کړی وي ا کم عمل دی ځکه زه چې د معراج په شپه باندې تلی وم که نه نو په جنت کې ما د ځان نه مخکې مخکې ستا د خپو کشارې به اورېدو چې په جنت کې روان وم ما دا اورېدل چې زما نه مخکې بلال روان دی دا ستا کوم عمل دی چې الله تبارک وتعالی ته ګرځي په ځمکه کې خو د خپو د قدمونو آواز دی په جنت کې اورېده شي بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فرمائل وی دا اللہ پاک پیغمبرہ چی ما تا محبوب عمل لے او زر دیر امید لرم دا اللہ پا دربار کے اگر دا عمل لے چی کرم ما او دست کڑے کنا دا اغین ورستو ما منس کڑے دے دا اغین ورستو ما منس کڑے دے نو علماء لکی دا دین تحییت المسجد تحییت الوضو دا منس تینا مراد دے زکا بل روایت کے راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی وی چا چی او دست اکو او دا اغین ورستو دو رکات منس اکو دو رکعت منز دا دو رکعت منز با الله تبارک و تعالی د تمام گناهونو د معافی ذریعہ وګرځي په دې دو رکعت سره الله تبارک و تعالی د انسان تمام گناهونه معاف کوي نو په کار دار چې موږ یو د اودس چلیز دکو صحیح طریقې سره صحیح طریقې سره او دویم دار چې اودس وکړو دا غي نورستو دعا وایو بیا پسې ضرور دو رکعت منز کوو